بابا ورز نرازي نه بله مونږ زربتی ټول چټوي و درې ورځې چټوي دی وړه نن وی دات وړه اے پوی گرایسا تو چې کله وطن ته لوړو کنا اگر ایتو باندی ایتو پلور یا ایتو مور اگر تو باندی کنا دا خازگاری تزه کنا خازگاری خو پویگی کنا که تو دی کم جینه کور تزه چه جینه زمالک نو راکا کنا آس چه ایتو لخ پار خازگاری که او چه اگر ایتو خسرخیل ایتو فیملی نتا پوست که دا الگ پسا شایی که دیر اکسپرت پا پختو که سوا اکسپرت آنه پختو که دایده جتر پچیش که دیر مهارت لاری او مهارت لاری و بیایی تا فیملی بایی پا پنشمنتو نو که او مای مسکی ایوالا قسم سے تو پوئیگی ایتو تا دیر فائدہ لری تو چی تمرا پنشمنٹس کئی کنا ایتو دمرا ایکسپرٹ چی پدا فیلڈ کے او بیوئی تی تو چی کلا سوک سر ای گیم کی کنا قسم پا خدای کے آسے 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 بے ایتو پنشمنٹ چونہ کے داتا امنا تو آئی کم سلام ہائی والتی جاوی یو تو ایمو پوزی پنشمنٹ کا تو دانا غوٹا ہے جزینا جگدائی نشی چکن بیا جگدائی نشی تو پنشمنٹ ہو کا ایمو پوزی دیلی ایتو زربتیان چرتا دو پرمو زربتیان این نوم خود را غرد دو زربتی ترد پاخیم سکوری گورا سکوری وکسا کی برازی خو سایید زودتا وکسا وکم کلای باوریزی کلای دیوریزی نانی موریز وان الاب دا بوریز وان خیبرا دیاتی کی ایچ بی آر مینز وات I'm thanks. I'm good. Alhamdulillah. Waldej, Alhamdulillah. I'm good. Ha, uto punishment wakaos. She wakam. Toi sa, ta ta insa khwadi. E zay ta ta sawaya. Ya shay waya. She waya. E mo ase jode order kadai ase. O da ga tayar dai. Khostai jame. Ase khostai jame zon la para tayar kadai za. دا خوسته چې می غوړې یا تو په زما جوبنا پویږي یا زې پتا جوبنا پویږم خو ته مو ته وای زې ته په خبره ده دا څه پوښه ما زه اولریډي اورډر کړی یم خیاط یې تیار کړی تیار دی زې زم هلته پیکم چا ته کم باندې جوڑا دا کندر دا خوستای جوڑا غوڑے دا خوستای جوڑا زان لپارا تیار سایدو دا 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 ایس چاہتا دی یلی دی چاہتا دی یلی دی خوستای رو گوڑے که کنی نیر گوڑے Kandleda. Edge, we are very funny. Pakti wal brosi zanta kandleda. Zanta kandleda khayati. Pa khayat ki dai same jor kareyam. Same dai. Zmo azan la para. Ito la para. Ito sarakin wasi zaya se kandari jame wacha wam pakur ke. Tamo ta kandara jure da na tere kandu se. نای غوارم زمان تیار دهی زن می جوڑک کری خو دست اجا جوڑک کریم دو تیرشتا او زن تا می کنداری جامی جوڑه ده او کربا نکده شما دین زدائی که او آسی او خوستای پکول بیایی تا بانده آسی ویغدیان هم وڑوکی کم خا پویشی خا کنداری جامعه واچه هم اسی واسکت واچه هم واسکت می هم رازی و دا خوستای چپلی چه ده کنا دا هم رازی انرائی چپلی چه ده امو زید تا رخلا مهارا کن چپلی دا چپلی بیان تا طول پر ویڈیو جوڑا وام این بیایی تا ستاکشی
وايني بيا هاي جميل سينجي زب زب قولي لارش بارش تايستاك شيء وزب قولي تبغى شيء الديكورنا كي كيمولا नेट प्रॉब्लम आ रहा हूँ फिर लाइक तेरा बीए वाला नेट मोबाइल का नेट खोल रहा है इट्स ओके देखा कुली नेट तो खराब है दारा कहाँ से बोले खो ओ दारा काम मिल राजी बेगा राजी सही तो जो सर के वीडियो के जुड़ा के जा वीडियो से के जुड़ा हो माँ खो जा अभी आज और डुबे इस रखा है इतो ची इ जो में दा कहना दे इतो ची इ जो में दा आगा सेम कलर दे نا دا ایتو ایت جامه دا نا بلو ایت جامه او ایتو ایت جامه اسی سیم سیم کلر رنگ دی سیم دای درگا ای کی رگا سم رنگا رنگا ایتو چی ایت جامه دای خدای دی غار کاکا او خو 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 دغه دغه ای سنا دغه او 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 دای کلر دا دا او ته دا سرګه ویډیو کې جوړه کړه ډویډ څخه ما ډویډ خو از بټو څه دی وازی بټا ته په دې سره موټي وچا ودا خلک یې سره سرکا چې کله ویډیو جوړه وې دا سه دا خلک شت وات دی ها چې کله ویډیو جوړه وې دا خلک یې به داسې سرګه سترګه به سره تیرې کې او ګوتی به وادر وچا وې ګوتی خو به ګوتی به در وچا وې او دا دغه چپلای بیا خپل په خکه چې سانا دا چپلای د کیزه کې روشي خو سعیدو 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 بیا دا زه په دا فکر کې یم چې دا ټول لوګاریان بیا فکر کوي چې دا یې زما د لوګاری زیبا ګل او زه خوستای زیبا ګل شو نه خدا زه به یو دا به یو ته تاریخ ته دا ویډیو ته ته پوتې شي چې زیبا ګلی دره کاندا سپلای په کړی دا سکندرای جوړای غوسه په کولې بسار وو سترګې مې ساتره کاسته د تشمه ما بسر بیا په کول سره تشمه نو خپل بخي صحیح ده ان شاء الله بیگا یا پاس بیگا اېدا د پاین شنبه شب یې کنا د خوستای شپاو کو ها صحیح ده صحیح شه صحیح ده سیدم ای پنج شنبه شب زی هم ده خوسته جمع واچان تا هم ده خوسته جمع واچا وخا بیا سی فرق دوم را دی که زما مخ ده غټه ده و ز بریتون نلاره مو تو مخ وړو کې دای او تا بریت لري سیم سیم وخا تا بریتنه بیا در جوړ کا اتالی ونه ی دی مور دی کورنکی بریتون ولی جوړا وا او خلمو خوې ده خو ته مشکل نشته خو ته دغه څه خایز به ګولې ته خو ته خو خپل درکان ته خو کولې کده پوس لیټ زه خو ته ته پوس لیټ یې خو دا زه خو کولې نه ته دا زه خو کولې شي نه په خیر غو زفرانا قربانګه مشه ته چې په کول سره کنه د سپین ده کتر ده سیم کلر سیم سیم درکان ته هر شي ته باندې دای زه یو ویډیو جوړوم خا په ټیک ټاک کې واچوم کې د پنځشنبه شپه زه او ته د تو خاصه ما ورځ دی خوستې جامې واچوي زه وایم چې زه د خوستې جامې واچوم ټول مرګر لو راشه زما په رئیس لایف کې ته چکرای ته چکرای ویډیو چا زو ډویډ زکه ما زو ډویډ دا څخه کما ځان راستر جمه وغونده مغره کما تو چا اسنم رنگ رکما مونې راشته یسر ته داس واسکاټه تر غړې یسر دا واسکاټه خو لا بریخي دار کما واسکاټ او دای رقم واسکاټ لرم او خو دار کانت چې ور دار کانت رنگ چې دار کانت دغه میغه جوړې سره مون کړو او او لرم سید چا چپلای و چا چپلای دار کانت چپلای دار کانت خو دا خخ لرم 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 dont worry بیا بیا خل کای چې تاسو په ګولې نه دی تاسو پار ژوند کای دی ژوند کای خخ ورکه بسم الله شي شي دی